د شمشاد نړیوال تلویزیون درنو او قدرمنو لیدونکو، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د روژه ماتي خبرونې سره د دېزه معین الله صادقیار د خپلو قدرمنو میلمنو سره یو ځای ستاسو په درنو چوپړ کې حاضرم. خدای دې وکړي چې راته روغ جوړ او خوشاله اوسئ. قدرمنو لیدونکو، د روژه ماتي نننۍ خبرونه کې به تاسو زمونږ سره اړیکې نیسئ، خپل نظریات او پوښتنې به زمونږ سره شریکوي. زمنګ د سټوډیو د ټلیفون شمیره د 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس. دا چې الله جل جلاله انسانانو ته په ټولنه کې د سلی رحمۍ امر کړی دی، نو د روژه ماتي نننۍ خپرونه مو سلی رحمۍ ته ځانګړې کړې ده. او په دې خپرونه کې قدرمن مولوي صاحب عبدالمتین را سره میلمه دی. مولوي صاحب، خپرونې ته ښه راغلاست. خیر اوسې صادق قرص. مولوي صاحب محترم، رسول الله صلی الله علیه وسلم د سلی رحمۍ په اړه موږ ته څه درس راکوي؟ اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اول ټولو دوستانو ته د شمشاد د نړیوال تلویزیون همکارانو ته، لیدونکو ته، اوریدونکو ته د زړه د کومې نه سلام او احترامات وړاندې کوم. بعدن مبارکي ورته دغه مبارکي میاشت د رمضان وایم. ریبه شو صادق غیر صاحب اصل موضوع ته. پیغمبر علیه السلام چونکې خپله الله تعالی رحمت لیږلی د انسانیت ټول جامعې ته، که هغه کافر دی که مسلمان دی، حتی ټول مخلوقاتو ته، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: سل من قطعك واعف عمن ظلمك واحسن الى من اساء اليك. صحابه سوال کی چې موږ سوکو ستا فرمودات باندې کوم عمل وکو، او په ټولنه کې د ټولنې د اصلاح لپاره، د جامعې د اصلاح لپاره باید موږ کوم میتود او د کوم روش نه کار واخلو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته په مختصر الفاظو کې فرمایي، رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي: سل من قطعک، وصل کړه هغه څوک چې تا سره خپلولي قطع کوي. ستا خپلوان دی، ستا ورور دی، ستا تره دی، ستا کاکا دی، ستا والد صاحب دی، ستا والده دی، ستا نیا نیکه دی، هغوی تا سره دی نه خوښیږي، تانه نفرت کیږي، تور سره وصلت کا. یعنی ساسی په فکر باندې چې هغه ټول خلک چې کنم غواړي مونږ غوي سره باید اړي کې ولر روزه کوم ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم له خوا نه درس دي. دا خو اصلي شروع خو دی اول زنه ده. د اعتماد فضا داخل لیکور نسړي جوړي چې کور کې وحدت، اتفاق، متقابل احترام، عاطفه، صله رحمي وي. طبيعي خبره ده چې زوی ته هم امداد انتقالیږي، ورور ته هم انتقالیږي، نو جامعه د صلاح د فلاح په طرف باندې روانیږي. که خدای مکه په کور کې بېرحمي، صله رحمي نه اوسیږي، نو طبیعي خبره ده چې جامعه ټول همداسې فاسدیږي. نو ښه خبره دا ده چې اول سړی د کور نه شروع کړي. نو جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ته صله رحمي وکړه، چې تا سره څوک صله رحمي قطع کوي، بیخي تا سره خپلولي نه کوي، تا سره دوستي نه کوي، هغه سره وکړه. واعف عمن ظلمک، او عفو مکا، او عفو مکا هغه چاته چې تا باندې تیری کړی، ستا په حق کې زیاتی او کمی کړی، هغه ته هم عفو وکړه. او بیا متقابل، و احسن الی من اساء الیک، احسان وکړه، نیکی وکړه، ښېګڼه وکړه د هغه چا سره چې تا سره بد کړي. مولوي صاحب، دا چې اسلام یو ټولنیز نظام دی او د اړیکو په پراخېدا موږ ته ډېر غوره احادیث شته دي، آیتونه شته دي، او موږ ته موږ باید په ټولنه کې داسې یو ژوند تیر کړو چې زموږ اړیکې ډېرې پراخه وي. بیا هم موږ یو اړیکه لرو. ولیرحمان را سره د کابل نه په لیکه کې دی. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم.
وعليكم السلام. يا ورور اخبارونه تخرا اغلاس تاسي اډی که زمون سره وصل د مهرباني وکي پختنه وکي خپل پختنه وکي پختنه ویداد چې پښنمی کې باید کوم عبادت تر سره شي. مننه ورور چې په خبرونه کې د مون سره برخه واغسته. مولوی محترم سلی رحمی د انسان ژوند کې څومره ارزښت لري ستاسو په فکر؟ سلی رحمی د شریعت د لحاظه رسول الله صلی الله علیه وسلم اسلام قرآن پاک په دې باندې اکیدا تاکیدي حکمونه الله تعالی نازل کړي دي. سورة النساء اول آیات په همدې باندې دی. د هغې نه غیر پیغمبر علیه الصلاة والسلام ډیر بار بار صحابو ته هم توصیه کړې ده او امر هم کړی او خپل هم ډیر زیات د عاطفې او د صلې رحمي نه کار اخیستی او په دې خاطر باندې چې خدای ناخواسته د بد اخلاقي د بد روش د لحاظه جامعه د هغه سره مخ نه شي، ګډوډي پیدا نه شي، جنګ او جنجال. سلی رحمی یو داسې شی دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم د سلی رحمی یو نمونه و، په خپل ټولنه کې داسې چلند وکاوه چې د رسالت دا درون باری د نړۍ ګوټ ګوټ ته په دې خاطر ورسوه چې په هغې کې رحم و، په هغې کې سلی رحمی و. بیا هم مولوی صاحب یو اړیکه لرو. لال محمد ورور راسره د کابل نه په اړیکه کې دی. السلام علیکم و رحمت الله. السلام علیکم استاد محترم، مجبور په خیر مولوی صاحب سلام دی، خیر ان شاء الله. خوشاله وسی، مهرباني وکړه خپل پوښتنه شریکه کړه. زه هم تاسو ته دا چې موږ الحمدلله د روژه خو دریم رکن رکن ده او مونځ اول دویم رکن ده. کله چې له هر روژه ځي موجودو ته ټول خلک ځي او جمع راحت په شاوخوا کوي، در حالې کې دا مونځ دویم رکن ده او له روژې نه وړاندې هم ده. کله چې روژه خلاص شي موجودو هم خالي هېڅوک جمع ته غوره نه ځي. نو زه دغه غواړم چې روژه کې داسې زکات میاشت، د خیرات صدقې میاشت، د نیکۍ میاشت، خلک زحمت باسي دل و جن باید خلق خپل جماعتونه د دوام مرکز خپل مونږ به جمع وتی او په تاسو زخت تر ورشي. مننه ورورا، دغه یو توجه غواړم. کور ودان ډیر مهم پوښتنه ته دی اشاره وکړه مولوی صاحب، شته دی او تاسو ته ځواب درکې. مولوی صاحب محترم، ستاسو په فکر دا مهال زمونږ ټولنه کې د سلی رحمۍ کچه څومره ده؟ یعنی ستاسو فکر چې زمونږ په ټولنه کې د سلی رحمۍ ترویج ته څومره د عمل جامه اغوستل پکار دي؟ کمه ده که چیرته واقعا د شریعت مطابق، د دین مطابق سلی رحمۍ زمونږ په جامعه کې ډیره وای نو دغه مشکلات به نه و. حتی دغه د بېرحمۍ دا څه عوامل، اسباب، خشونتونه، دا ټول چې دا نن دا جامعه دې هلته رسېدلې چې هر ورځ ناورین سره مخ کېږو، دا د سلی رحمۍ د کموالي له وجې. نو مولوی صاحب محترم، په نورې نړۍ کې که وګورو دا د فقر او د مالدارۍ هغه تله یو څه لږ اندازه په منځ کې فرق دی، خو زمونږ په هیواد کې دا د تلې فرق ډیر دی. دا یوه تله بیخي په ځمکه لګېدلې او دا بله بیخي اسمان خواته پورته شوې. یعنی وجه یې دا ده که مالدار پانګوال زمونږ دي هغه ډیر زیات مالداره دي، خو که غریب خلک دي د هغوی هغه کچه ډیره ټیټه ده، بېګا ته هغه یو مړۍ ډوډۍ نه لري. ستاسې په فکر دا به د سلی رحمۍ نسل رحمۍ وجه نه وي؟ نو طبیعي خبره ده چې حتی تاسو ته معلومه خبره ده چې د عمر بن عبدالعزیز رحمه الله په وخت کې په بازار کې جارچان ګرځېدل، هغوی اعلان کوو خلکو ته ویلې، اے خلکو ریشي چې څوک پیسې نه لري پیسې ورته ورکو، څوک ډوډۍ نه لري ډوډۍ ورته ورکو، څوک ښځه نه لري کوزده ورته وکړو، څوک پوروړی قرضار اوسي یې قرض ادا کړو. بیا چې به امیر المؤمنین جاج اخیسته ویلې به چې دا ټول پوره دي، څوک رانغله. دا څه شی و؟ د سلی رحمۍ وجه وه چې بیت المال هم پریمانه و، په جامعه کې بیخي د سره فقیر وونه، سوالګر وونه، غریب وونه. دا څه وجه و؟ عدالت و په مالدار خلکو کې. مننه. یو اړیکه به واخلو. نور عزیز ورور راسره په اړیکه کې دی. السلام علیکم و رحمت الله.
السلام علیکم. وعلیکم السلام، مهرباني وکړئ خپلې پوښتنې ته راشي. دغه دی خپل خپلوان سره دوستي قطع کول مثال څومره ګناه لري او څومره دغه لري ګناه لري؟ چې مثال ته دوستي قطع کول ورسره مثال څومره ګناه لري، او دغه سحر مثال پښمنه به چې تر کم ټیمه پورې دغه بس شي او تر کم ټیمه پورې خوراک وکړلی شي، ماښام مثال په 2 بجو باندې اذان کېدلی شي. مونږ چې کله دلته یو نو دغه د ټیوي په اذان باندې مونږ روژه ماتوو او یو قابل خو اذانونه مینو، دغه څنګه ګناه لري که نه لري؟ مثال مونږ کولی شو چې په دغه باندې روژه مونږ ماته کړو تلویزیون په اذان باندې یا ماته نه کړو، او ډېره مننه. خیر وکړئ. کور ودان چې په خبرونه کې د مونږ سره برخه واخسته. قدر منو لیدونکو، اوس هم یو لنډی دمې ته ځو او بیا هم په خبرونه کې زمونږ سره اوسئ. بیا هم خبرونه ته خراغ لاست. مولوی صاحب محترم، د سیل رحمی ګټې څه کېدی شي ساسې په فکر باندې؟ سیل رحمی ګټې خدا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اوامرو باندې، د قرآن په اوامرو باندې عمل کول دي. سیل رحمی کې دا هغه دی چې پیغمبر علیه السلام فرمایي چې څوک غواړي چې د هغه عمر د هغه رزق کې وساتلی شي او عمر یې لوی شي، نو دا د فل یصل الرحم، دا د صلې رحمي کې. صلې رحمي دونه مهمه شی ده، او قاطع د صلې رحمي لکه ورور چې سوال وکړه، دا اکبر الکبایر ګناه ده، د کبیره ګناهونو نه لویه کبیره ګناه دا قاطع د رحم ده. دا صلې رحمي قطع کول دونه لوی جرم ده، د کفر د شرک نه بعد په ګناهونو کې لویه ګناه چې ده دا قطع د صلې رحمي ده. مولوی صاحب، یو بل ورور پوښتنه کړې وه چې پیشلمی کې کوم عبادات باید ترسره کړو، یعنی غوره دي؟ پیشلمی کې ښه خبره دا ده، تیار سړی پیشلمی ته پاسیږي، نو ښه خبره دا ده چې یو 10-15 دقیقې زنانه چې مخکې پاسیږي پخلي دپاره، نو خپل فامیل ته ووایي چې ما هم پاسوه، او دس مودس ورته وکړي په وخت باندې، هغې تر څو زنانه ډوډۍ تیاروي دا دس مودس وکړي، یو 8 رکاته 10 رکاته 12 رکاته ښه په آرام سکون په اطمینان باندې دا نفل وکړي. دغه ته تهجد وایي. دغه تهجد پیغمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په میاشت د رمضان کې اعلان کوي، د الله طرف نه ملائکه اعلان کوي، یا باغی الخیر اقبل، ای د خیر غوښتونکی، ای د خیر والا را مخې ته شه، را مخې ته شه، د خیر کار کوونکی، د عباداتو کوونکی مخې ته شه، یا باغ شر اقصر، ای بدکار انسانه بند شه، بند که. نو په دې خاطر باندې چې هم تهجد وشي هم پیشلمی وشي، هم پیشلمی سنت طریقه ده، ثواب ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تسحروا فان فی السحور برکه، تاسو پیشلمی کوي ځکه په پیشلمی کې دا برکت ده، ولو که یو ګوټ هغه اوسیږي، یو غړپ اوبه اوسیږي، یو پیاله چای هم کفایت کوي. مولوی صاحب محترم، یو وړی کلرو سلطان عزیز ورور را سره په اړیکه کې دی. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. تاسو ګران ملایته او ملمانو ته سلامونه. وعلیکم السلام، مهرباني وکړه ورور خپل پښتنې تراشه. هغه پښتنه مې دا ده، مارکیټ ته یو څو کاران مشکل ولري، یعنې تکلیف نه مشکل ولري، او راوی په کور کې وکړي جماعت کې نه، او پروا نه کوي. او بل دویم پښتنه دا ده، مالته د رمضان میاشت کې لامبل ته نه سوه اوسي، دا پروا کوي که نه؟ مننه چې په خپرونه کې د مونږ سره برخه واغسته. مولوی صاحب شته دی، تاسو ته به ځواب درکړي. مولوی صاحب محترم، دا غرور پښتنه کړي و چې پیشلمه کله بند شي؟ ډیره وختونه موږ د ټي وي په اذان باندې پیشلمه بندو کنه. نو دلته خو خدای فضل دی، علما دي، تاسو په نقشو په هغه پیږي د سینه کوي چې د وخت مخ کې هغه کوي اذان وکي. ما اوس خو په ټول ګوګل کې، په ټول انټرنیټ او په فیسبوک کې دا غشته کچانی دا نوٹ کیږي، هغه خپل صلات او کپ نام باندې یو آپشن ده، خپل هغه کیږي، خپل وخت داخليږي او خپل درتخي چې اوس د ماسختن وخت داخل شو،
په دغه وخت باندې د سار وخت داخل شو نو اوقاف هم دا نقش هغه کړي دي نقشې ټولې توضیح کړي دي نو ستاسو هغه هم چې دی انشاءالله چې دلته علما هغه کړي په غلط هغه باندې اذان نه کیږي تاسو هم په مناسب وخت په اصلي وخت باندې هغه کوئ که نه مطابق فکر کوم دا ورور په کابل کې هم اوسیږي نو که د ټي وي په دغې باندې وکړي هم ښه خبره ده که چېرته مثلا جومات نه لرې اوسیږي د جومات اذان نه اوري او د سره کومه هغه نشته علم او معلومات نشته او دا نقشې ورسره نشته نو ټي وي نه هم صحیح ده تلویزیون نه هم پروا نه کوي چې د هغه وکړي ځکه تلویزیون هم په د کابل په مربوطاتو 50 کیلومتره کې دا هېڅ تفاوت نه لري زیاتوالمولي صاحب یو وړیکه لرو قاري صاحب ضیاالحق را سره د هرات ته په لیکه دی السلام علیکم قاري صاحب وعلیکم السلام حقیار صاحب تاسو ته او مولوي صاحب قدرمنو مېلمنو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام ورحمۃ الله وبرکاته مهرباني وکړه خپلې پوښتنې ته راشه قاري صاحب اولا پوښتنه مې ده مولوي صاحب ځانګړې را دغه ده صلی رحمي او لکه چې تاسو سره رحمي وکړي مګر دغه په دغه سره رحمي کې مشکلات در ته شول یا خوندونه در ته شول یا اطلاعات رحمي کې کم نه نو سره خطر ده جنگل به یا نور مزات در ته شې چې هغه څه به تاسو ضرر رسېږي آیا د دې سره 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 رحمي کته کې دې کې په بده شېران مشکل نه او زما پوښتنه په دروځي کې د انسان څخه د پزې څخه نه راله یا د خولې څخه نه راله چې پرناره ډیره وه آیا د دې خو جماعت نه دا دې پوښتنه کوم کده مدني صاحب شماره مشترکه ده تاسو امنه سمه ده وروره کور ودان چې په خبرونه کې د موږ سره برخه واخیسته مولوی صاحب محترم دغه یو ورور پوښتنه وکړه چې که څوک مشکل لري او په کور کې تراوی وکړي نو څنګه ده یا امنیتي ستونزه وي یا یې صحت جوړ نه وي هېڅ پروا نه کوي ودي کې کور کې دې وکړي ضرور دی د ځان حفاظت د هر څه نه مهمه ده اسلام هغه شی چې مطلق بند کړی د انسان د خپل ځان د حفاظت لپاره هغه ټول هغه که تقوالو پورې ارتباط لري او که ته بدن پورې ارتباط لري مثال په ډول باندې د کفر کلمه او کافرېدل دا ډیر لوی جرم دی ټول سابقه عبادت د تباه کیږي خو تا ته مشکل پیښ شو ګیرې کړې او درته ویلې چې ته کافر شه او کافر یې که نه یې که په دغه وخت کې تا د کفر کلمه هم ویلې تا ته رخصت دی دا د ژبې او د قول خبره ده خو په زړه کې به ته مطمئنه یې د الله تعالی په وحدانیت باندې بخښنه غواړم او همدارنګه د خوراک موضوع خنزیر غوښه دا بدترین حرام ده خو د هغه دپاره دا الله جایز کړی دی یو بل ډور پوښتنه کړې وه چې په رمضان کې که زه غسل کوم څه مسله خو نشته چې فقط وجود ته داخل غوږو ته او په پوزه باندې په نور ځایو باندې اوبه داخلې نه شي او اس پروانه یو بل ډور پوښتنه کړې وه چې که په وینه په راغله د خولې د لارې په روژه کې روژه خو نه ماتیږي نو که قصدي بیا ماتیږي او که قصدي نه وي نه ماتیږي اوس به یو خپل ګډونوال سره خبرې وکړو محترمه روژه کې د سیل رحمۍ په اړه خلکو ته څه پیغام لري د شمشاد نړیوال تلویزیون همکارانو ته او صادق یار صاحب ته د زړه د کومې نه ښه راغلاست وایو چې موږ یې خپل برنامې ته مېلمانه کړو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای لیس منا من لم يرحم صغیرنا ولم يوقر کبیرنا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې هغه زمنګ د امت نه نشمیرلای کی چې د کشرانو باندې شفقت ونی کی هغه باندې صلی رحمی ونی کی کاغه خپل ماشومی کا پردی ماشومی عام ماشومان چې هغه ماشومانی صغیرانی وړی په دې باندې صلی رحمی کی د شفقت او د مینې او د محبت لاس برا کشکایي خط او سی او خر رهنمایي او خل را باورته خي او د مشرانو اعزاز بکي هغه ک خپل مشرانی خپل کابرینی ک پردی وي چې هغه مشرانی په دنه په عمر کې زیات وي لوی نو داغه به اعزاز کوي داغه به احترام کوي داغه به فاس کوي نو دا مبارک میاش ده او بر هر کله په هر وخت کې او کشرانو باندې شفقت پکار دی او د مشرانو احترام پکار دی نن سبا چې په عمل کې مشکلات دي او موږ مشرانو خپل کشرانو نه پیژندل کما حق هو چې دا موږ کشران دي د دې کشرانو په مشرانو سه حق او حقوق دي دا باید ادا شي دا باید توسیع شي دې ته باید ښه رهنمایي شي دې ته باید تعلیم او د ښه اخلاقو د ښه لارو د
لارو چارو توصیه وشي، په ښه لارو چارو باندې باید روان شي، د دوی باید کنټرول شي، بې ځایه طرقو نه، بې ځایه لارو چارو نه دوی ته باید نجات ورکړی شي. او کشران او که مشرانو عزت کړی چې دا زموږ رښتیا مشران دي، د دوی هرې خبرې ته باید لب بیک وایو، د دوی د خبرې احترام باید وکړو، د دوی عزت باید وکړو، د دوی سره باید موږ مشوره وکړو، د دوی په هره خبره باندې موږ باید رفتار وکړو، او د دوی هرې خبرې ته باید موږ لب بیک وایو. نو دغه صله رحمي ده، او مشران به په هر وخت کې او دا دا معززه وي، او دا دا کشرانو ته به ښې لارې ښیي، او کشران به هم چیرته غلط کار نه کیږي، او دواړه به منتج وي، دواړه به کامیاب وي. او بل صله رحمي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، مخکې ورته مولوي صاحب اشاره وکړه، لا يدخل الجنه قاطع الرحيم. پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایي، هغه کس به چیرته جنت ته داخل نشي چې هغه قطع کوونکی د صله رحمي. مننه ډېر مننه کور ودان چې په خبرونه کې برخه واخلئ. درنو لیدونکو ډېره مننه چې په خبرونه کې موږ سره وایي. د بری خبرونه پورې بیا د الله په مان خپلې دعا ته راځو. مولوي صاحب دعا وکړه. دعا وکړئ. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. دعوك إن شاء الله تعالى لطول رجداران ورجي قبولي كي الله تعالى زمان بدي ملك كي أمن وأمان راولي. الله تعالى دي دغا ويني تويدل دغا مشكلات دغا بدبختي. وصلى الله تعالى على خير محمد.